د افغانستان د ولسمشری ماڼۍ دا منلې ده چې افغان ولسمشر محمد اشرف غنی به راتلونکې اونۍ په یو رسمي سفر بریتانیا ته ځي. ښاغلی غنی به د همدې سفر په ترڅ کې په مانچستر ښار کې افغانستان او کوربا انګلینډ ترمنځ د کرکټ نړیوال جام لوبه هم ګوري. ټاکل شوې ده چې دا لوبه د روانې جون میاشتې پر 13مه نیټه د مانچستر په اولډ ترافورډ لوبغاړي کې ترسره شي. د افغان ولسمشر محمد اشرف غنی ستر سلاکار فضل محمد فضلی داسې وایي، د ولسمشر غنی سفر رسمي سفر ده او په ترڅ کې به یې د بریتانیا له چارواکو سره دوه رسمي ناستې کوي. ښاغلی فضلی زیاته کړه، د ولسمشر غنی لومړۍ ناسته به د بریتانیا له لومړۍ وزیر تیریزا می سره وي. پر دې سربیره به د ولسمشر غنی د بریتانیا د کابینې له هغو وزیرانو سره هم ګوري چې د افغانستان په چارو کې ښکیل دي. په دې ډله کې د بریتانیا د دفاع وزارت او د نړیوال پراختیایي وزارتونه چې په قوي احتمال به ولسمشر غنی له چارواکو سره ناستې ولري. خو داسې ښکاري چې د ولسمشر غنی د سفر تر ټولو په زړه پورې پړاو به په مانچستر ښار کې د افغانستان او انګلینډ کرکټ لوبه وي. دا به د روان نړیوال جام په سیالیو کې د افغانستان 15مه لوبه وي. افغانستان تر دې دمه خپلې لومړۍ درې لوبې بایللې دي او څلورمه لوبه یې د راتلونکي شنبې پر ورځ له سویلي افریقا سره ده. ولسمشر غنی تر دې وړاندې هم په بهرنیو هیوادونو کې د افغانستان د کرکټ لوبې کتلې دي، خو دا به لومړی ځل وي چې د نړیوال جام په څیر مهمو سیالیو کې د خپل هیواد د لوبډلې ملاتړ لپاره د لوبې میدان ته ورځي. د نړۍ اکثر مشران د فوټبال او کرکټ او ان د نورو لوبو د نړیوال جام په ترڅ کې د خپلو هیوادونو د لوبغاړو د ملاتړ لپاره بهرني سفرونه کوي.